علامہ ڈاکٹر خالد محمود دا PhD لندن حضرت نے فرمائل تم سڑے تعلیم بان اعتراض کی تو پوچھتو کہ چیتا قادیانے شوے کے لئے جی قادیانے خونی تم ورطوہ ولنے گوڑ چپا علماء اچھا تکڑیوا قادیانی اچھا تکڑیوا اولنے ناس قادیانی دعوی ما دا مسلمانان مولیان نپریدی گوتا تعلیم پا مولا اچھا شو تاسو خیال کلی دی پنجاب کی سوق کی دا نوجوان یو شیز استعمالی اگی تو ٹک ٹاک زبخپل بذات خود واللہ لازم دا شو نو استعمالون نہ سوچل میرے پما باندې خارخ راولی بالکل زما طبیعت گڑ وٹ کی دے دی سر ما تو نوجوان راغ چونکہ زمان نوجوانان دی تعلیم یافتہ دی تعلیم کا ہر یو دے دنیاوی دے او دینی دے ہر قسم تعلیم دے لیکن چکل نوجوان دا سلون آغت لک شعور ہی بحیثیت دا بعضی خلق نوجوان پواب سکلی پراؤ لدی پنجاب کی یو کس دا پنجاب دا کس میر یو کولا نواغد العلماء ورثت الانبیاء دا دی حدیث تشریح کولا ویوی چا علماء وارثان دا نبی علیہ السلام دا نبی علیہ السلام وارث ہر آغا کس دے ہر آغا کس کیا دنیاوی کار کئی لکا ابو بکر صدیق کفلا کولا لکا پلی کاروبار اکاؤن بیچ ابو بکر صدیق عالم دے او سڑے دینی کپلی تجارت کے ابو بکر پر طریقے کے ندام وارث دے نبی علیہ السلام صحیح دلیل بظاہر دیر مضبوط دے ایمان وارثان دا نبی علیہ السلام دی دا نبی علیہ السلام وارث ابو بکر صدیق ام دے زکا آغا معلوم دے آغا کار دا کپلی کاؤ نو کہ سڑے دا کپلی دین ستا چی دینی طور باندی کپلا اخلی خرسی حلال طریقہ بانسان چا ابو بکر صدیق کاؤ ندان یو کار دے دی کار کی دے وارث دا ابو بکر صدیق دے نبی چا ہر کپلی والا وارث دا نبی علیہ السلام علم کی دی خبیث نکفیت دون رب پاتناو ماتا نوجوانی مولانا صاحب منگم وارثان یو سرے کاروبار کے یو صحابی با کاروبار کرے لہذا منگم وارثان وس دی ماورتیل دی لعون تدا پاتا نشتا دیسان دمر محقق گنی کہ نبی علیہ السلام سپاپ فرمائے دی انا معاشر الانبیاء لا نورس ودلتا عوامو کی چی ریسرچ والا را پاسی یو طرف والی او بل طرف پریدی چی دا یو طرف والی بل پریدی نالت بغلطین کے واقع شو طول حدیث علماء تا معلومی طول حدیث تا اس تسنگن چی صرف اور صرف عالم وارث دا نبی علیہ السلام دے اسوا غسنگا دے درتے وورث سلیمان داود سلیمان علیہ السلام دا داود وارث شو دا پیغمبر وراثت دنیاوی مال کی نہیں حدیث کی سفار آغل نبی علیہ السلام وی زمین وراثت علیمان زمان وارثان دی او دا وراثت دنیاوی ندے کپلی کار دنیاوی دے رب دلکی وکا دویم داود علیہ السلام وارث سلیمان علیہ السلام جو شا قرآن داوی التا اصدقو دیتا وی دے یهودی طریقہ دے التقبل اقل خوچلی بیتا ماوین لی سوال دا دوارا جواب زماورا سوال زماورا جواب ددناورا ما الحمدللہ چیلنج در کر دے دا دنیا پا گوٹ میں چیلنج در کر دے یو شیل قرار کا ستا شو دیشی ستا لوٹ سپیکر دیشی ستا کیمرہ دیشی ستا چینل دیشی دا سوشل میڈیا با پیسلا کئی انشاءاللہ والعزیز دا قوم بزدے تتیاروما دلائل دا چاسر دی دا قوم بزدے تتیاروما پا حق باندی سود دے مائی دلیل وارا دا داود علیہ السلام ملت سامن دی دا سلیمان علیہ السلام نے علاوہ رب فرمائی منگب داود علیہ السلام وراثت صرف سلیمان طور کر دے مائی جواب راکا ملت بچو تا ولی وراثت ملاو نشو یا جواب نشتا مائی جواب زمان وارا جواب دا علماء دیوبن وارا زبت جرعت باندی دا علماء دیوبن نامادون وجدادا ماسد دلائل اثر دی قسم اللہ یو عقیدہ دا علماء دیوبن تماتر قرآن حدیث خلاف نشے ثابت والے ستا ہر لفظ ستا ہر گناہ ستا ہر سوال ارے قرآن خلاف دے ستا ہر سوال دا حدیث خلاف دے ستا ہر سوال دا عقل خلاف دے تاوی سنگا مائی رب فرمائی وورث سلیمانو داود
السلام وارث ما سلیمان جوړ کو 19 زامن نورم دي هغه وارثان ولې جوړ نشو دا ستا جواب سره مال جواب دار د پیغمبر وراثت په دنیا کې نه د پیغمبر وراثت په علم کې د داوود علیه السلام زوی سلیمان علم دی رب قرآن کې فرمایي ففهمنا سلیمان من فقیر پیدا کړو موږ ورته فقاهت ورکړو د پیغمبر وراثت په دنیاوي مال کې نه د پیغمبر وراثت په دیني مال کې په دیني علم کې دی وجه نه دا څوک نشي ویلی چې یو دنیاوي کار څوک کوي هغه پیغمبر وارث جوړیږي بلکې دیني کار څوک کوي علم د پیغمبر وارث جوړیږي دویم دلیل واوره ربي کریم پیغمبر محمد مصطفى صلی الله علیه وسلم هغه فرمایل دي نبی علیه السلام فرمایي ان معاشر الانبیاء لا نورث د پیغمبرانو څوک په مال کې وارث نه جوړیږي ما ترکنا فهو صدقه سچ پریږدي هغه په امت کې صدقه کولی شي دې باندې زه بیا د عقیده حیات الانبیاء اثبات هم کوم لیکن وسې تاسو ته نه کوم پیغمبر څه فرمایي ارام سه واوره چونکې ستاسو د جذبې شوق نشته یوه دین ارام سه به درته وي د انبیاو څوک په مال کې وارث نه جوړیږي ان معاشر الانبیاء انبیا جمع د نبی د یو نبي نه 1,24,000 انبیاو څوک په مال کې وارث نه جوړیږي ما ترکنا په هو صدقه سچ پریدي دا په امت کې صدقه ابو بکر صدیق دا روایت د نبی علیه السلام نه کړل ابو بکر صدیق دا روایت کړل نو مارته دې حدیث ته تاسو ګور دا اعتراض څنګه کړل یو حدیث راغسته د خپل عقل جنگول دی هغه غلط بهرحال عزیزان اعتراض چې کله مونږ تراولش استو برفور جواب ملاوي چې کله اعتراض په ذهن باندې ته حل کې یا به ته په شک او شبهه کې غورځېږي د وجې نه مونږ وایو د علماو سره برابر ساتي کله چې ته داسې خبیثه نطفه راغله اوله ورځ زموږ د پښتنو یو ریسرچ والا دی ریسرچ کوي چې کله به کې دیني حدیث هم ولیکي او دومره غلطي وشي بل طرف ته د شلو حدیثو سره دغه شان د قرآن سره تکرار ورکړي خو موږ څه ووایو بس پښتنو کې ته نوم وکړه ګیره بونډۍ ته کښېنه او په حدیثو ریسرچ یې کوه په پښتنو کې صرف نه په دې ټوله دنیا کې خلک وایي دا پېږي د علما نه پېږي تاسو څنګه وایي باچاخیل ملا باچاخیل مفتي صاحب همیشه لپاره الحمدلله په دلایلو باندې مسله حل کړل چېرته به تاسو زما یو خبره ونه ښایي چې زه صرف تانې کوم نو پښتانه ملیان هم چې کښېني بس تانې کوي جواب چې دلیل نه پیش کوي ما په دلیل څه دا جنګونه وکړو که داسې خلک یې نه مني اولاد به راشي انشاءالله هغې ته به پته ولګي موږ د اکابرو په مقابله کې اصاغیر یو د اصاغیر چې را روان دي په مقابله کې به اکابر جوړ او دا دلایل به انشاءالله دوی ستاسو په مخونو باندې بیا درولي ستا به نوم او نشان ختم شي څنګه چې ډېر قادیانیان د علماو په خلاف راغلي دي ختم شوي